want justice! We want justice! زدا شلا 28 ورځ درکوم تاسو به ایگزام جوړ تاسو به خپل ایگزام ورکول شي دلته به ناسو ک 15 ورځې ک 6 ورځې دلته بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د شمال نیوز کتونکو زیم سلمان یوسفزی تاسو ګورئ شمال نیوز قدرمندو کتونکو د سواد دارالخلافه کې موجود یم څنګه تاسو ته پته ده سورج وړاندې چې په سوشل میډیا باندې دغه یو خبر چلیدو چې د جانزیب کالج او د ډیگری کالج د سواد د ګن شمیر کالجونو سټوډنټان چې هغه به د پیر په ورځ جنین نن ورځ باغو سترایک کوي نن هغه چې خپل سترایک ته عملی جامع غوستولی دا او د سواد دارو خلافه کم روټ چې هغه مکمل طور د ټرپک د پاره د تیر دوو ګنټو راځي چې هغه بندې تنظیمي هم دغه غوښتنه کوي چې تنظیمي راشي زموږ سره د مذاکرات وکړي زموږ کم مطالبي په هغه مونږ تسلی راکې تر دې دمه د تنظیمي یو غړی چې دوته نه دی راغلی د دې سټوډنټانو سره خبرې کوو په دې ګرمۍ کې ولاړ دي چې 200 روډ دراته وای د تیر دوو ګڼو راسي تاسو دغه د منګوري روډ چې هغه بند کړی دی تاسو مطالبات سره ولې په دې ګرمۍ کې راوتی مونږ په دې دوه کال زم دوه کال ایگزام چې دی کنه هغه مونږ له لکه دغه کړی دی او مونږ له مونږ په دې کال کې ټوټل مونږ 12 کلاسې مې اخستې مونږ 12 کلاسې زم نه دی اخستې او ته مونږ ته وای 15 ورځې پس تاسو فاینل ایگزام دی نو تاسو څنګه خبر شوم مونږ به کې بیل شو پلانونه مسله ده مونږ تر کور نه مسلې دي مونږ ته لوی لنجې دي وسه بوري بنو کالجونه واستلې او وسه چې ناڅا په کالجونه کولا وکړه وي 26 ورځې بس ایگزام دی نو بده کې تیاری نه کیږي او سټوډنټ سړي هغه ډیر زیات ډیپریشن او ډیر خراب شو نو د سي جری مطلب بده لګ ورځ تیاری نه کیږي مونږ یو چې لګ د ایگزام مونږ ته ډیلی شو چې مونږ خپل تیاری چې هغه مکمل کو مونږ خپل پوره من مظاهره و دا تاسو ګورئ مونږ ته نقصان نه رسولې زمونږ یو مطالبه ده چې مونږ ته کار 30% نه شوي او زمونږ ایگزام علي دا په کم قانون کې دي دا مونږ راغلی 50 ورځې کلاسونه هغه ست پدی کې 3 ورځې کلاسونه او 3 ورځې نه نو پاره کې مونږ ته 30% کار نه لشه دوه ورځې مونږ ایگزام لري بیا خو مونږ لږ ټایم راکې چې مونږ خپل کورس پکې وکړو یا په دغه کورس کې ایگزام راولې مونږ ته یاري مونږ نه وځي کینسل دکړي دا مهرباني وکړه چې مونږ اعلی چارواکو ته خوښ ته چې په دې باندې خامخا تاسو نظر ثانی وکړي چې دې سهال لوځي کنه چې سبب بیا مونږ بیا راوځو هغه دین اوسې وارسې چې تر څو زمونږ دا مطالبه نه منل شي مونږ باغه پوری پلي روډونو ولړډیو او چې مونږ لسنه سدس پیغام راکې چې مونږ ته وایي چې یا ایگزام لټ کې او یا کینسل کې نو زمونږ لپاره به دا ښه ځکه چې سټوډنټانو بيخي کار نه راکړي او ټول پټنس जो फैसले करते हैं वो हमारे सूबे के लोग नहीं है चीफ मिनिस्टर जिस वक्त आप लोगों को याद है कि कोरोना में पीडीएम के जल से हो रहे थे सवाद में यहाँ जल से हो रहे थे हमारे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी इस वक्त बंद थे तो हम को क्यों इजाजत नहीं दी प्रोफेसर घर में बैठे पैसे खा रहे थे लेकिन हम तालीम के लिए नहीं जा सकते थे लेकिन क्योंकि इस वक्त इनको पैसे मिलते थे इनको पैसे मिलते थे लॉकडाउन की अभी पैसे मिल रही है वर्ल्ड बैंक पैसे दे रही है कि स्टूडेंट से एग्जाम लो ये डॉलर के पुजारी है डॉलर खाते हैं इन बच्चों का तो नहीं सोचते हैं कि ये जब जाएगा तो पेपर में क्या लिखाएगा مونږ بیا سبام راوځو بیا بم راوځو زم سو پورې زمو طالبې نه منځوري شي مونږ بیا هم راوځو مونږ دا روډو نه بلاک کو او ټول سټوډنټان به راوځو ابل زم د فزیکس کلاس نو مونږ و ماتم چپټر کتو او سر لګي په اونی چپټر کې نو مونږ وته چې زمونږ 20 ورځې پس ایگزام دی وی چې دا اول نه چې سونه کار وشو او شو خپل ایگزام په خپل کار کوي مونږ یې زموار نه یو زمونږ مطالبه دا اول نه بدای چې ایگزام دی مونږ لا کینسل کی مونږ حکومت سره بیا هم بده کې ملاتړ ودرې کو چې دوی چې ایگزام نه کینسل کیږي مونږ بخا مقدسی پرموټ کول نه شو کوله ایگزام بالو نو مونږ لا وکم اس کوم شپږ اشته ټیم راکای چې مو سټډیو وکړه چې دا په یو کتاب کې نه راځي چې ولک په کده نه ځي کالج ته باندې ځي او سبق باندې وای دی برځ لري ایگزام ورکړي دا کم ځان خان نه پرسان خو نه دی دلته مناسم په خپل خرچ سره وته مر سره په خپل خرچ کوم چې سلګي دلته بناسم چې سو ایس نه راغلی سنه زما مطالبات نه پوره شي نه زه او د حکومت نه دا مطالبه ده چې زمونږ را پیپر کینسل کړي او یا دی انلاین ایگزام واخلي او کان انلاین ایگزام نه نو دا واړه دی پروموټ کی تاسو د دوی سټوډنټانو چې هغه خبري واوري دي د دوی هم دغه یو مطالبه ده دلته چې ځلی انتظامی ډیپټي کمشنر یا کمشنر یا ایسیګان چې هغه دی راشي دلته زمونږ مطالبي ومنل شي پرس کا زمونږ مطالبي نه منل کیږي تر هغه وخت ته بدار روډ بند تر سو پوش دلتا د انتظامی وګړي را رسیدلی نه دیوبل پروگرام پور خپل قربا سلمان یوسفزلی اجازه را کوي د تل پاتې خدای پامان.